یو شعر دی ما ته سبق زما د ژبې په کتاب کې راکا. تاسو له اواز راځي؟ زما په خیال غوندې راځي ځکه تاسو چوپ ناست یې. ما ته سبق زما د ژبې په کتاب کې راکا. ما ته سبق زما د ژبې په کتاب کې راکا. ستا په کتاب کې سبقونه څه اوپره دي. ډېره مننه. د نننۍ ورځې په مناسبت سره یو کلام دی. ستا زمزمه کې د معیار ژبه ده. ستا زمزمه کې د معیار ژبه ده. ما ترې اخیستې مستعار ژبه ده. ستا زمزمه کې د معیار ژبه ده. ما ترې اخیستې مستعار ژبه ده. چې موسمونه پکې سترګې وهي. چې موسمونه پکې سترګې وهي. ستا په سرو شونډو د بهار ژبه ده. ډېره مننه. د عربۍ غوندې هما نړۍ کې د عربۍ غوندې هما نړۍ کې پښتو د عقل د شعار ژبه ده. او زه چې پرې سر شیندم او زر شیندمه زه چې پر سر شیندم او زر شیندمه دا مې د مور او هم د پلار ژبه ده. ډېره مننه. زه چې پر سر شیندم او زر شیندمه دا مې د مور او هم د پلار ژبه ده. او له هر ظلمته چې په امن کې یم له هر ظلمته چې په امن کې یم زما لهجه کې شکربار ژبه ده. له هر ظلمته چې په امن کې یم زما لهجه کې شکربار ژبه ده. او پښتو چې لیکم لولم وایم کوم. پښتو چې لیکم لولم وایم کوم دا مې د کور کلی د کار ژبه ده. ډېره مننه. بېشکه زه اخترشناس نه یم خو بېشکه زه اخترشناس نه یم خو ژبه زما د اختیار ژبه ده. بېشکه زه اخترشناس نه یم خو ژبه زما د اختیار ژبه ده. ستا محبت باندې لږ سوچ کومه ستا محبت باندې لږ سوچ کومه. ستا په تحریر کې د اقرار ژبه ده. او خاکساري مه کوه د حسن مري خاکساري مه کوه د حسن مري. ستا په غرور خو مې سرشار ژبه ده. ډېره مننه. بس ته وعدې کوه او زه به تمه بس ته وعدې کوه او زه به تمه دا مې د تا سره په جار ژبه ده. او قربان شمه تر ګله یاره قربان شمه تر ګله یاره بس چې زما د ښکلي یار ژبه ده. ډېره مننه. صدر صاحب یو غزل بل ویل غواړم. ډېره ګرانه ده چې راشمه بل رنګ کې ډېره ګرانه ده چې راشمه بل رنګ کې زندګي ده چې زما لکه په جنګ کې. ډېره ګرانه ده چې راشمه بل رنګ کې زندګي ده چې زما لکه په جنګ کې. زه په خپل حق حیران ورته ولاړم زه په خپل حق حیران ورته ولاړم چا لیکلې ده زما نامه اترنګ کې. زه په خپل حق حیران ورته ولاړم چا لیکلې ده زما نامه اترنګ کې. شبدیګي ده نه پوهېږم چې څنګه شبدیګي ده نه پوهېږم چې څنګه بېلتون وکم شب زفاف او په شبرنګ کې. شبدیګي ده زه پوهېږم چې تاسو په دې نه پوهېږئ خو زه بیا هم ویم شبدیګي ده نه پوهېږم چې څنګه بېلتون وکم شب زفاف او په شبرنګ کې. لږه سرکشي محسوسومه لږه سرکشي محسوسومه د نن وخته ستا په خیال او په سرهنګ کې. لږه سرکشي محسوسومه د نن وخته ستا په خیال او په سرهنګ کې. او تصویرونه د خپل ځان جوړوم ځان ته
تصویرونه د خپل ځان جوړوم ځان ته لګوم یې د خپل زړه په ارجنګ کې او نیرنګساز د زمانې یمه که نیمه نیرنګساز د زمانې یمه که نیمه ګله یاره د خپل فکر په فرهنګ کې. ډېره مننه، ډېره مهرباني.